حاجی دا چې کوم پورشن اوس موږ سٹارټ کوو چپټر 13 شو چپټر 14 شو او چپټر 15 شو دا درې چپټر چې دي دا اف ای 1 ام ای 1 اف ای 2 ام ای 2 اف 2 او اف 3 د شپږ پیپر کې چې کوم تھیوریټیکل خبرې راغلي کړه نو دا غي خبرو هغه ټول نه چول درس کوي لکه چپټر 13 کې تاسو ګورئ اکاونټینګ اینڈ فاینانس فنکشن ودین بزنس یعنی ډیفرنٹ ډپارټمنټ څنګه کار کوي نو ټول ایزی خبرې دي ګران پکې نشته څه فاینانشل سیستم اینڈ پروسیجرز دام سمپل دی دا خبرې الریډي تاسو ته پته ده درځیدل او دغه شان چپټر 15 نه صحیح ده نو کوشش وکاو د درې لیکچرو کې درې وړه چپټر چې دي کمپلیټ کو خاص پکې سنشتہ او اورویو وایکو بیا امپورټنت چپټر چې کوم مونږ ته پاتې شو نو هغه چپټر 7 پاتې دی اکنامکس والا یو دا چپټر اډیټ والا او اډیټ والا چپټر چې دا بیا ډېر امپورټنت دی اکنامکس والا هم امپورټنت دی ان شاء الله نن او سبا کې 13 14 15 ختمو او بیا دغه دوه کلاس پاتې دي نو بیا هغه کو صحیح دی نو راځي چپټر نمبر 13 لا 299 پیج دی حاجی چپټر 12 هم ایزی دی کوم د ګورننس او د بورډز حواله سره خبره ده نو په استری کې الریډي یو چپټر کې دا خبره تاسو کړې وي نو څو خبره وکړې نه وي دي فور ریکارډینګ به تاسو بیا وګورئ صحیح ده حاجی چپټر 13 راځو چپټر 13 کې موږ ته وایي اکاونټینګ اینڈ فاینانس فنکشن ودین بزنس یعنی اوورال اف بی ټی که تاسو وګورئ نو په دې کې د اکاونټینګ ریلیټډ څه خاص خبرې نه وي ټول اوورال بزنس سټرکچر کمپنی سټرکچر منیجمنت حواله سره امپلویز حواله سره چپټر 18 نواله او مخې ته چې د ټول امپلویز او بیا منیجرز ګروپس ټیمز او دا خبرې کړې دي صحیح ده او دا درې چپټر چې دي نو خاص بیا د اکاونټینګ اینڈ فاینانس سره تعلق ساتي یا نظام سره تعلق ساتي مینلی اکاونټینګ اینڈ فاینانس فنکشنز یو خزان پوه کوي کنه اکثر به تاسو اوریدلی فاینانس ډپارټمنټ او تاسو به اوریدلی اکاونټینګ ډپارټمنټ په دواړو کې ډیفرنس دی فاینانس او اکاونټینګ کې ډیفرنس سره صحیح ده نو فاینانس سپیسیفیکلی مطلب دی فاینانشل اکاونټینګ فاینانشل اکاونټینګ کې یعنی فاینانشل سټیټمنټس چې تیاریږي نو زیاتر کار دی روزانه چې کوم اکاونټنټس کار کوي منیجمنت نه علاوه یعنی په اکاونټینګ کې چې کوم روزانه په بنیاد کار دی نو فاینانس والا ډیل آسان کاری ګران نه صحیح ده ګران کار د اډیټ والی د ټیکس والی فاینانس والا کار ایزی لکه انوایس ریکارډ کا ډیټا انټری وکا راشد الله صاحب پکې نن راغی مبارک شه راشد الله ویلکم ډیره مننه سره الله دې خوشاله خیر څنګه بخیر رالی مسافري ختمه شو او الحمدلله راغلم زه صحیح ده دې ملګرو ته مې خبره کوله دا 13 14 15 چپټرز چې دا ایزی دی الریډي مخکې چپټرز بوکس کې پیپرز کې تاسو ویلي دي صحیح ده نو ورډ وکاو نن او سبا کې به دا کوشش کوو درې وړه چپټرز هم کمپلیټ شي صحیح ده خاجي خبره مې کوله د اکاونټینګ اینڈ فاینانس نو فاینانس سپیسیفیکلی فاینانشل اکاونټینګ دی یعنی روزانه انوایسز ریکارډ کا بیا پیمنټس وکا بینک ریکونسیلیشن وکا دغه شانتي منثلی ریپورټس تیار کا دغه شانتي فاینانشل سټیټمنټس تیار کا دا فاینانس ډپارټمنټ کار اکاونټینګ نه مطلب ای اورال اکاونټینګ په دې کې فاینانس هم راغی په دې کې منیجمنت هم راغی دې کې کاسټینګ هم راغی دې کې ټیکس هم راغی اډیټ پکې هم راغی نو کمپلیټ دی صحیح ده خاجي نو ډیپند کوي کمپنی باندې کمپنی کې زیاتره فاینانس ډپارټمنټ دی اډیټ او ټیکس لپاره هغه بهر بیا هایر کوي صحیح ده او غټ کمپنیز دي یا فرمز دي نو هغه اورال اکاونټینګ ډپارټمنټ چې دا سره هر څه بیا په خپل باندې کوي صحیح ده نو کدي چپټر کې مینلی تاسو وګورئ نو هغه د F3 والا سټیټمنټس درکړل چې سټیټمنټ اف پروفیټ اند لاس دی کیش فلو دی فاینانشل پوزیشن دی صحیح ده دین علاوه کاست اند ریونیو باندې خبره کړې ډیسیژن میکینګ بجټری کنټرول کوم چې منیجمنت سره تعلق ساتي حاجی راځو د ټول ناول اکاونټینګ څه ته وایي نو اکاونټینګ چې دی کلم ریکارډینګ ریپورټینګ انالیسس کو اف بزنس ټرانزیکشن نو دی ته اکاونټینګ وي صحیح ده کوشش کو ډېر ډیټیل کې نه زو الریډي خبرې ایزی دي کوم خبره سره لپاره نه وي داګه به ایکسپلینیشن کو نور با لګتا دی کو دی چپټر کې صحیح ده اکاونټینګ اورال سټرکچر هم لراکړه دی چې ګوري د فاینانس ډپارټمنټ یو ډایریکټر فاینانس ډایریکټر د دې ډایریکټر کار صحیح debt equity structure یعنی liability of the capital structure ګوري چې چرته زم په کاروبار کې liability سیوا نشي ځکه liability سیوا شي نو risk سیوا شي F3 پیپر کې انالیسس موږ کړو کنه چې higher liability مطلب یې ستا بزنس زیات risk تزي نو یو په دې شي خیال ساتل شي دا د
फाइनेंस डायरेक्टर कारी بیا د فاینانشل میجرمنٹ اف کمرشل سکسس یعنی زموږ بزنس کامیابی دو کې فاینانس څه کار دی څه رول دی دا غي د پر ریسپونسبل دی ریسورس الوکیشن کم چې ریسورسز دی یعنی فاینانس سره سره ریسورس دی کیش ان بینک دا غي په صحیح طریقه باندې تقسیم شوی یار یو کس ته صحیح بجټ میلاو شوی دی planning acquisitions divestments صحیح دا complete planning دو کړی دی investments دی divestments دی نو دا غي پورا responsibility د فاینانس ډایریکټري ډیویډند پالیسی سره یعنی شیر هولډرز ته به ډیویډند سونه میلاویږي زمونږه چې کوم شیر هولډرز دي سٹاک مارکیټ ته فاینانشل پریس دي فاینانشل سټیټمنټس دي بیا چې کوم زمونږه کلاینټ ریلیشنشپ ته بانک ریلیشنشپ ته د دې ارسه د لپاره فاینانس ډایریکټر ریسپونسبل صحیح دا بیا په دې اکاونټینګ ډپارټمنټ کې زموږ سره راځي چیف اکاونټینګ او چیف اکاونټنټ چې دی هغه مینلی د فاینانشل اکاونټینګ یعنی ډیلی انوایسز نواله بانک ریکونسیلیشن لیجر ریکونسیلیشن audit relationship audit assessment دا ټول کار چې د چیف اکاونټنټ کاری او د انډر نور اکاونټنټس بیا کار کوي بیا ټریجرري نو ټریجرر په افټو کې به تاسو وایي چې ټریجري څه ته وایي ټریجري مین کار یا د ټریجرر مین کار چې دی هغه د ډیپ سټریټجی دا چې موږ له سونه قرضه په کار ده لایبیلیټي په کار ده سونه نه ده زم چې کوم ډیفرنٹ ټایپس اف کرنسی اکثر ملټي نېشنل بزنسي هغه د خپل ملک کرنسی او په ډالر کې په پاونډز کې ډیفرنٹ کرنسی کې داغه ترانزیکشنز دي داغه خیال ساتل ورکینګ کیپټل خیال ساتل چې سونه او کیش ورک فلو زموږ څنګه ده انویسټمنٹ اپریزل دی کوي چې یاره دا انویسټمنٹ زموږ لپاره ښه دی نه دی ښه ریټرن شته نشتی دغه شان بانکینګ فورکاسټینګ یعنی د بانک د پر راون ټایم کې پلانینګ کول انټرنل فاینانشل سټرکچر کې د رول او ریسک مینجمنت کې د رول څنګه ټیکس مینیجر مینلی د ټیکس سرکاري چې ټیکس کیلکولیشن شي ټیکس وزمګه سټریټجی صحیح ټیکس میټیګریشن به صحیح کمپلاینس به صحیح یعنی کمپلاینس مطلب دا دی چې موږ د ټیکس ټول رولز او پالیسیز ریګولیشنز فالو کوو بیا زم سره په دې کې راځي منیجمنت اکاونټنټ نو هغه د بجټ سره کاری هغه د انویسټمنټ سره کاری هغه د ډیسیژن میکینګ سره کاری صحیح ده نو دا یو کمپلیټ فاینانشل سوري اکاونټینګ ډپارټمنټ شي نو پای کې دا مین کسان چې هغه دای صحیح ده حاجی بیا مخ ته راځي فاینانشل اکاونټینګ فنکشنز زموږ ټوټل فاینانشل اکاونټینګ کېږي د فاینانشل سټیټمنټس جوړولو لپاره پای کې مینلی زم سره پروفټ اند لاس تلته کې موږ خپل ریونیو expenses ریکارډ کو revenue and expenses لرکو نو ته د profit یا loss پته ولګي بیا statement of financial position دلته کې assets liability او capital ریکارډ کیږي د زنم د خپل بزنس د پوزیشن پته لګولې شو که زم capital سیوا دی liability کم ده نو مطلب زموږ بزنس خه پوزیشن کې دی که liability سیوا دی نو زم کاروبار پر ریسک باندې بیا statement of cash flow جوړیږي نو هغه موږ ګورو چې زم سره sufficient cash دی کنيشتي یعنی cash flow زموږ د کیش راتلو د کیش فلو ته وایي نو هغې دپاره هم سټیټمنټ جوړوو دلته یو کوېشن راکړی دی وایي نو has been asked to find 4 pieces of information صحیح ده څلور قسم انفارمیشن پکار دی about FGH Limited for his manager from the company statement of profit and loss د profit and loss نه پکار دی او financial position نه پکار دی he has been asked to find then a sir requirement کړلی ratio of current asset to current liability ندام په استر کې ویلو د دې فارموله دا به د فاینانشل پوزیشن نه بیلانس شیټ نه معلوم شي ټوټل شیر هولډر اکوټي دا به د بیلانس شیټ نه معلوم شي ګراس پروفیټ از پرسنټیج اف ریونیو پروفیټ اند لاس نه معلوم شي ټوټل رنت ایکسپنس پروفیټ اند لاس نه معلوم شي څنګه نو اپشن پکې وګورئ چې کوم یو کې راځي هغه ولګوي بیا راځي وای فاینانشل سټیټمنټس مونږ ولې جوړو نو دا خبره بار بار شوې ده چې د سټیک هولډرز لپاره هغه کسان چې بزنس د وجې افیکټ کېدای شي یا په بزنس کې انټرسټډ دي نو پای کې اونرز راځي پیسې لګولې نو سټیټمنټس ورته پکاري بیا منیجرز راځي چې مخکې پلانینګ وکړي یا ډیسیژن میکینګ وکړي بانکس نه پکاري چې دا هغه فاینانشل سټیټمنټس په بنیاد تاله لون درکړي امپلویز څخه پکاري چې امپلوی ښه کمپني د خپل جاب د لپاره د خپل سټیبلیټي د لپاره ګوري نو هغه تم پکاري سپلایر اند کسٹمرز تاسو سره بزنس کوي نو پکار دي چې هغه تاسو د فاینانشل سټیټمنټس پته ګورنمنت ستا کمپلاینس او ستا ټیکس وغیرہ چک کوي نو هغه تم پکاري بیا راځي انټیګریټډ ریپورټینګ په دې ټاپک لږ ځان پوه کړئ ښه Many organizations adopt an integrated reporting approach, which means their financial statements cover the organization financial performance and position using the 3 primary financial statements mentioned earlier, but also report any other relevant information. Saida, gore integrate پښتو کې موږ وایو راجمع کولو ته انټیګریشن چې کله ریپورټس راجمع شي په جمع یو ریپورټ جوړ شي د انټیګریټډ ریپورټ وي لکه فور ایگزامپل که زه کمپلیټ سټډي کوم
زه بیلنس شیټ ته زما، زه پروفیټ اند لاس ته زما، زه به کیش فلو ته زما، چینج ان اکویټي ته زما، ډیسکلوجر نوټس ته وزم. او د دې نه علاوه لکه دا 15 سټیټمنټس اورال سره د بزنس کارکردګي، پوزیشن، کیش فلو وغیرہ ته شو کی. او په بزنس کې د دې نه علاوه هم خبرې چې ستا ریسک پوزیشن څنګه دی، صحیح ده، سی اس آر موږ ویلو، کارپوریټ سوشل ریسپانسیبিলিټي څنګه ده، ایتھکس حواله سره څنګه رواني، سسټینبিলিټي حواله سره څنګه رواني. نو موږ د فاینانشل سټیټمنټ سره سره چې دا نور ټول ریپورتس راجمع کو، یو په جمع یو ریپورت جوړ کو، د دې ته انټیګریټډ ریپورت وایي. صحیح ده، یعنی دا ستاسو کمپنی فاینانشل سټیټمنټس، سی اس آر، سسټینبিলিټي او اورال کمپلیټ یو ریپورت پریزنټ شي، نو دې ته موږ څه وایو؟ انټیګریټډ ریپورت ورته وایو. صحیح ده. دلته کې موږ خبرې کړې دي چې مینجمنت اکاونټنټ بم د کولیبریشن کې، مینجمنت اکاونټنټ، فاینانشل اکاونټنټ په جمع باندې به دا ریپورت جوړي. د انفارمیشن کې بعد یہ ریپورٹس کې به کوانټیټیټیو کوالټیټیو ځوان انفارمیشن یعنی نمبرز به کېنی. د نه علاوه چې څونه خبرې دا منشن کوي د کاروبار. او د دې ریپورت کې به خاص خبره دی چې دا به د پاست سره یعنی مخکینی ریپورت سره، اوسنی ریپورت سره، را روان ریپورت سره د دې ټولو به کمپیریزن شوی، نو د کمپنی د پروګرس به موږ ته پته لګي چې کمپنی ښه روانه ده که ښه نه روانه. ښه چې اوس دا ټاپک ستاسو لپاره نیو دی، په دې ځان پوه کوئ، سمپل دی. ښه اوسه پورې مونږه کیپټل ویلو چې کیپټل څه ته وایي؟ انویسټمنٹ بای دی اونر ان د بزنس. هغې ته مونږ وایو فاینانشل کیپټل. صحیح ده. فاینانشل کیپټل یا ایکویټي یا شیر کیپټل کوم چې تاسو بار بار ویلې دی هغه خو تاسو پیژنئ. په دې نه علاوه زموږ سره 15 نور کیپټل دي، یعنی ټوټل شپږ قسم کیپټل دي. د کیپټل مطلب دلته کې دا شو چې کمپنی ته څه ایڈوانټیجز کېدای شي، دي ته فیر ایڈوانټیج وي. صحیح ده. نو مینوفیکچرډ کیپټل څه مطلب دی؟ مینوفیکچرډ کیپټل مطلب دا دی this form of capital can be described as comprising of material goods or fixed assets which contribute to production process rather than being the output itself, tools, machine and building. ګوره په پروډکشن کې یا په مینوفیکچرینګ کې چې کوم سامان الریډي زموږ سره شته او هغه هایر کول نه غواړي، هغه غستل نه غواړي، نو دا الریډي ستا مینوفیکچرډ کیپټل دی. نو پای کې ستا ټولز رالو، اکوپمنټس رالو، ماشینز رالو، بلډینګ هغې د چا سره چې دا څونه ښه دي، ایډوانس دي، نو دونه چې دا د هغه مینوفیکچر کیپټل سټرانګ دی او هغه د بزنس کې فایده ده. بیا راځي انټلیکچوال کیپټل. انټلیکچوال یعنی ستا د کمپنی چې کم تھنک ټینک دی، کم چې ستا ایکسپرټس دي. صحیح ده. نو په دې کې ستا د کمپنی سینیر منیجمنت هم راځي، ایون ستا امپلویز پکې هم راځي چې څومره ستا سره قابل خلک یي، سکلډ خلک یي، ایکسپرټ خلک یي، دونه ستا انټلیکچوال کیپټل چې دی هغه سټرانګ دی، اورال کمپنی ته فایده رسي. هیومن کیپټل. نو هیومن کیپټل کې بیا پیپل هیلث دی، ستاسو څونه خلک کار کوي، د هغو خلکو هیلث څنګه دی، د هغو نالج، سکلز، موټیویشن، دا ټولې خبرې چې کله ستا ښه دي نو ستا کار به ښه، دې سره ستا پروډکشن به ښه، په ټایم به کېږي، افیشینټلی به کېږي. نو هیومن کیپټل هم ریکوایرډ دی. لکه سب بزنسز دي هغو په کم ټینیجرز دي، ینګ کسان دي، هغو سره کار کوي، چا سره فیمیلز کار کوي، چا سره مشران کار کوي، نو چا سره یوت دی، ځوانان دي، د هغو دونه کار ښه دی. بیا سوشل اینڈ ریلیشنشپ کیپټل. د یو کمپنی یو بزنس یو اهم سیکرټ چې د هغه ریلیشنشپ، یعنی د کمیونټي سره، د سوسایټي سره، دغه شان ګورنمنټ کې منیسټر سره، پولیټیکل خلکو سره، دغه شانتي قانوني خلکو سره چې د څومره ریلیشنشپ سي، دونه دته په ټایم انفارمیشن میلاویږي، دونه دته په اسانه کارونه کول اسانیږي، میلاویږي. نو په بزنس کې یو ریلیشنشپ کیپټل یو کس ته ډېرې پیسې دي ورسره، ډېر ایکسپرټ او قابلان خلک دي، او بل خوا کس ته د هغه سره ریلیشنشپ دي، هغه معلومات ورته په ټیم راځي، نو هغه فایده هغه ته میلاویږي. بیا راځي نیچرل کیپټل. نیچرل کیپټل نه مطلب نیچرل ریسورسز دي. کم بزنس سره نیچرل کیپټل سیوا دی نو هغه تم فایده میلاویږي. وای this can be described as any stock or flow of energy and material with the environment that produce goods and services. لکه اگزامپل ورکړل یو بزنس سره لینډ دی، وبدي یا انرژي دا and those factors that absorb, neutralize or recycle waste and processes. لکه فور ایگزامپل یو بزنس ته سمندر په غاړه دی، صحیح ده، یا هغه ته پراپر نیچرل سیستم دی، کم چې ګیسز یا ایسیډز کم چې ویسټیج راځي د هغې د ډسپوزل لپاره. یو کمپنی دا هغو ته سولر سیستم لګېدلی دی، نو د هغوی الکتریسټي بل به کم راځي. نو نیچرل ریسورسز چا سره دي نو هغه هم په فایده کې دي. نو انیویز دا کوم شپږ قسم کیپټل چې دی دا بزنس سره دپاره چې څونه سټرانګ وي دونه به اورال بزنس سټرانګ وي. دلته کې یو خبره کړې ده
چې انټرنیشنل انټیګریټډ ریپورټینګ کونسل چې کوم چې انټیګریټډ ریپورټینګ حوالې سره څه ګایډلاینز ایشو کړي دي. صحیح ده. نو په 2010 کې دا جوړ شوی دی، اگست 2010 کې د فریم ورک ورکړل. یعنی کله چې ته انټیګریټډ ریپورټس جوړې نو پای کې کومې خبرې ضروري دي. یو خو په دې کې سټریټیجیک فوکس ان فیوچر اورینټیشن پکار دی. یعنی ستاسو کمپنی فیوچر به صحیح ستاسو پلانینګ سره ستاسو پرپس سره. them connectivity of information یعنی ستا past present او future چې کوم خبرې دي چې دا غي تا comparisons کړي. لکه فور ایگزامپل 15 کال مخکې زموږ پروفټ میلاوي د $1 million، 15 کال پس اوس پروفټ میلاويږي $5 million. دا زموږ د بزنس شوکې چې ډېر غټ پروګرس کړي دي او په پروګرس کې روان دي. یا سټیک هولډر ریلیشنشپ دا شوکې چې زموږ کمپنی چې څونه سټیک هولډرز دي زموږ خوشاله دي مطمئن دي، دا به شوکې چې زموږ کمپنی په سټیبل پوزیشن کې ده. بیا مټیریلټی، نو مټیریلټی مطلب هغه فاینانشل انفارمیشن چې کوم ستا ریپورټس افیکټ کولای شي. یعنی مټیریلټی کانسپټ مونږ ویلو دا مونږ ته وایي چې مټیریلټی ستا د لپاره څه ده، یعنی مټیریل انفارمیشن ستا د لپاره څه دی. صحیح ده. نو فور ایگزامپل په دې کې مونږ څه ایسټس دي هغه مونږ مس کړي دي او دا ایسټ ویلیو چې دا $1 million ده. نو مطلب د ریپورټس کې مسله ده. صحیح ده. ځکه چې هر هغه اساس چې هغه مټیریل دی تاسو منشن کول پکار دي. کونسایزنس په دې کې ریلیونٹ انفارمیشن پکار دي، فیکټس پکار دي، ریشا پکار دي، اکوریسی پکار ده، څه غلط پکې نه. صحیح ده. بیا ریلایبিলিټی ان کمپلیټنس، کمپلیټ انفارمیشن اویلیبل دی او ریلایبل دی. ریلایبل مونږ دې ته وایو چې غلط نه، مسټیټمنټ نه، فراډز نه. دین علاوه کمپلاینس پکې شوی، ریګولیشن سټانډرډز فالو شوی، کنسیسټنسي ان کمپیریبিলিټی چې دا انفارمیشن تاسو جوړ کړئ ریپورټس جوړ کړي چې دا کنسیسټنس اوور ټایم. یعنی په یو طریقه ته جوړ کړي نو چې په یو طریقه ریپورټس جوړ شوي بیا کمپیر کیږي د یو بل سره ته موازنه کولای شي. په یو ریپورټ ته په یو طریقه او بل ریپورټ په بل طریقه نو بیا دا غي کمپیریزن نه کیږي. یا کنټینټ الیمنٹ، یعنی کم مین انفارمیشن دی کې پکار دی نو هغه کې 8 کنټینټ الیمنټس دي. یو ارګنایزیشن اوورویو ان ایکسټرنل انوایرنمنت، د کمپنی اورال اوورویو یو سمری تا پرووایډ کړی دا او د ایکسټرنل انوایرنمنت حواله سره تا منشن کړی. گورننس بورډ حواله سره تا چې د خبره منشن کړی دا بزنس ماډل سره. صحیح دا کم بزنس ماډل ته یوز کې. فور ایگزامپل ریټیلینګ بزنس ته، مینوفیکچرینګ بزنس ته، چې د بی ټو بی، بی ټو بی مطلب دا چې ته بزنس ټو بزنس سیل کې. یعنی ستا کسٹمر چې دی هغه بل بزنس دی، هغه عام خلک نه دي، یا عام خلک ستا چې دی هغه کسٹمرز دي. risk and opportunities ته د کمپنی risk سدي، opportunities سدي. بیا strategy and resources allocation ته خپل future planning څنګه کړی دی او ستا چې کم resources دي دا غي allocation ته په څه طریقه کړی دی. ستا کمپنی پرفارمنس حواله سره چې کم چې ستا strategic planning دی یعنی long term planning دی دا غي حواله سره ستا پرفارمنس څنګه روان دي. ستا کمپنی یا د بزنس اورال outlook سره او basis of preparation and presentation. صحیح ده. نو how does the organization determine what matters to include in the integrated reports and such matters quantified or evaluated. کمی خبرې هغه په دې ریپورت کې پریزنټ کول غواړي او چې تا پریزنټ کړی دي نو دا میټرز کوانټیفاید یا ایوالویټ شوی دي کنه دي. یعنی دا غي الریډي کنفرمیشن یا ایوالویشن یا انالیسس شوی دي کنه دي. سسټینیبিলিټی لاست چپټر کې موږ کړی و. اگین د سسټینیبিলিټی خبره کړله چې سسټینیبিলিټی به هم ریپورت کول غواړي. Wale, with sustainability reporting can help a company manage their risk, which risk they are facing, and encouraging thoughts as to how to prevent these risks from impacting the business. Come risk the or the risk the parasakart shavede yakigi. Thinking about sustainability will also allow the company to optimize cost and saving. So you know, sustainability is all about saving and lowering wastages. تبا په کومه طریقه خپل ویسټیجز کمې، په کومه طریقه باندې خپل کاست را کمې، په کومه طریقه دا هغه سيزونه استعمالي چې هغه نیچر لپاره فرندلی دي. یا منیجمنت اکاونټینګ راځي. نو منیجمنت اکاونټینګ چې دی وای دا اسیست منیجمنت چې دا منیجمنت اکاونټینګ ورته کول پکاري د خپل پلانینګ لپاره. صحیح ده. نو په دې کې وای ډایرکټ اینڈ کنټرول the operations of business. It is concerned with the process of measuring, analyzing, interpreting, and communicating information to management in form which is easy for them to understand. یعنی د منیجمنت اکاونټنټس لپاره هغه انفارمیشن پرووایډ کول چې پاغه د پوهیږي او دا انفارمیشن بیا منیجمنت اکاونټنټ یوز کوي د کمپنی د پلانینګ لپاره، د بجټس لپاره،
د انالیسس د پاره د کمپیریزنز د پاره منیجمنت اکاونټنټس ته فاینانشل انفارمیشن هم پکاري کوم چې فاینانشل اکاونټنټس دي هغه به څه انفارمیشن چې د منیجمنت اکاونټنټس تم پرووایډ کوي ځکه چې را روان ټایم د پاره پلانینګ د منیجمنت اکاونټنټس کې نو دا انفارمیشن ورته فاینانشلی دو پرووایډ کوي صحیح ده بیا دوی یو د دریو خبرې کړې دي د کاست سکیجول بجټس اینڈ ویریانس ریپورټس نو کاست سکیجول مطلب دا دی چې هغه ایکسپنسز چې هغه انکر کیږي صحیح ده نو په میونه میټریک کې موږ لیبر سوري کاست یو ټیبل جوړ کړو یو فارمیټ جوړ کړو چې هم ته خی ستا به د پروډکټ کې کم کم کاست انکر شوی دی دلته کې یو اگزامپل ورکړل فور ایگزامپل مونږه یو وډن ټرین سیټ جوړو د لرګینه جوړ شوی دی نو په دې کې به ډایرکټ مټیریل لرګي او پینټ لګیدل ډایرکټ لیبر کم لیبر شکار کړي ټایم په سپند کړي دی دې ته په جمع پرایم کاست وي دین علاوه چې کم ویریبل اورهیډز دي یعنی هیټ and light electricity वगैरह या marginal cost सोने रागले marginal cost मतलब ही prime cost plus variable overheads in total marginal cost रागे भी आप देखिए fixed cost वाला गवा that's the total cost रागे ना cost schedule मतलब चिताला प्रकार के जब cost expenses था classify करी होता था पता ही چې کم کمزې کې ستا کم کاست انکر شوی دی نو دا به تاسو هیلپ کوي او پرایسینګ ډیسیژن کې چې د خپل پروډکټ موږ پرایس سکیدو بریک ایون انالیسس میټریک کې ټاپک ته بریک ایون انالیسس مطلب دا دی چې کله تاسو د خپل کاست پته نو تاسو د خپل بریک ایون هم پته لګي د بریک ایون مطلب دا دی چې څومره د خپل پروډکټ خرڅ کما چې خپل کاست کور کم فور ایگزامپل ما موبایل جوړ کړی دی او په دې موبایل زما ټوټل انویسټمنٹ 1 میلیون ډالر شوی دی نو زه څومره موبایل خرڅ کم چې زه خپل انویسټمنٹ 1 میلیون ډالر پوره کم نو چې کله زه دومره موبایل خرڅ کم چې 1 میلیون ډالر ته ورسم نو دا بریک ایون شو بریک ایون مطلب څومره چې تا انویسټمنٹ کړو هغه کمرې تاسو سیلو صحیح ده دغه ته بریک ایون وایي بیا دا کاست سکیجول په دغه کې هیلپ کوي بیا انالیسس کې کوي کمپیریزنز کې کوي دین علاوه انویسټمنٹ اپریزل کې کوي انویسټمنٹ اپریزل مې ټو اف ټی کې ټاپک کې انویسټمنٹ اپریزل مطلب دی چې کله زه کمپنی انویسټمنٹ کوي نو اول داګه اپریزل وکي چې را زه سونه روپۍ په دی باندې لګوم هغه ما ته واپس کیږي سونه دا انویسټمنٹ بعد سو کال د پاره ان ته په ورال فائدې سونه ملاويږي فائدې ملاويږي نه ملاويږي نو دا ورال په انویسټمنٹ اپریزل کیږي بیا کم کاست چې مونږه معلومو یا د هغې کلاسیفیکیشنز کوو یا د هغې سکیجولز مونږ جوړو نو دا زموږ په بجټ کې هم هیلپ کوي بجټ مطلب دی چې تا یو بجټ ایښودی دی چې زموږ به لیټ سې 10,000 چې دغه کاست انکر کیږي نو اکچولی کم انکر شي اکچولی انکر شوی دی 12,000 نو 2000 تاسو یې انکر کړی دی نو دا ولې انکر شوی دی 2000 باندې کم کاست سیوا شوی دی بیا د هغې ته معلومات کې هغه بیا کنټرول کې صحیح ده نو بجټ نورمالي مطلب دی د روان ټایم لپاره پلانینګ سیټ کول چې دومره به زموږ کاست انکر کیږي دومره موږ سیلز کوو دومره پروفیټ راځي نو په بجټ کې بجټ به اله یوزفولي زموږ لپاره فائدہ راکړي چې کله کرمپټ یعنی چې بده کې دا کارونه یا دا فیچرز اویلیبلی کوارډینیشن کله چې بجټ جوړیږي ټول منیجرز د یو بل سره کوارډینیشن کوي یو بل سره یو ځای کار کوي لکه فور ایگزامپل کم چې پروډکشن منیجر دی نو هغه د لپاره کوارډینیشن کې چې موږ پته ولګي چې د پروډکشن منیجر پلانینګ څه دی هغه سونه پروډکشن کول غواړي سونه مټیریل یوز کول غواړي څومره لیبر استعمالول غواړي بیا ریسپانسیبিলিټي صحیح دا وي بجټ ارایزز managers authorizes managers to make expenditure hire staff and generally follow the plans laid out on the budget نو چې کله ته بجټ جوړې نو په دې کې وته ریسپانسیبিলিټي تم خیال کې چې سم منیجرز د دې لپاره ریسپانسیبل یعنی چې بجټ جوړي یا څومره کسان هایر کوي سر ایکسپنسز انکر کیږي کم کمپنی کې چې زوما نو هغه به په نوومبر کې د ټول ډپارټمنټس نه د ټول منیجرز نه د ټول امپلایز نه تاسو کو چې تاسو په ډپارټمنټ کې روان ټایم کې پلانینګ سری سبق کوي سبق نه کوي د امپلای نه وځه تاسو کو وی فور ایگزامپل اگر زه پاکستان کې وم عمان کې پاتې کېدم نو ماته وی دا پاکستان ته کله ځي چې هغه ته پته ولګي کنه چې یاره جاست ټیکټ په کول غواړي د ترانسپورت په کول غواړي نو چې هغه کاست پکې انکلود شي صحیح ده نو دا ټول ریسپانسیبিলিټي چې ټول کاست هغه وګوري څه به انکر کیږي څه ټایم به انکر کیږي بیا یوټیلایزیشن budget city especially cash budget help manager to get the best of their business resources یعنی بجټ جوړول خو مقصد زموږ دا دی چې موږ خپل ریسورسز یعنی کیش صحیح طریقې سره یوټیلایز کړو چې ضایع نشي موټیویشن بجټ دې په کار دی چې هغه ټول موټیویټ ساتي یعنی تا ډیر ټایټ بجټ دی خو دی
او یو ډپارټمنټ دی فور ایگزامپل هغه ته د 2 لک روپو ضرورت دی او تا هغه له 1.5 لک ورکړی دی نو هغه خپل کارونه بیا هغه طریقې سره نشي کولی نو هغه به ډیموټیویټ شي نو ته به کم از کم دونه بجټ ورکړي دا کارونه به کیسه شي یا بجټ د لپاره کمپلیټ پلانینګ کول غواړي مخې ته اپورچونټیز سوي څه سبا کېږي څه سبا نه کېږي نو ټولو خبرو خیال وساتل غواړي او بیا به خپل بجټ شي ته به خپله ایوالویټ کې ایوالویشن مطلب بدای چې زما دا بجټ صحیح دی که نه دی څه مس کړي نه دي څه پاتې شوي نه دي ټیلینګ ټیلینګ مطلب یې کمیونیکیشن ساتل چې کله ته بجټ جوړې نو ته به اورال کمپني سره منیجمنت سره سپیشلی ته به کمیونیکیشن کې چې دا د پته چې یاره یو ان ایکسپیکټډ کاست وکړي رانشي یا یو ان ایکسپیکټډ خبره یا یو خبره دا ما مس کړې ده په بجټ کې هغه نشته او مخې ته به هغه بیا پکاري بیا خو به د بجټ نه ډیویشن کېږي بجټ مطابق کار باندې کېږي نو اورال چې کله دا ډرابیک خبرې کړې دا چې کله زموږ سب بجټ خو دی او دا غ بجټ نه خلاف سره شي لکه 1 میلیون ډالر موږ اورال بجټ خو دی او 1 میلیون ډالر نه کم ولګي یا سیوا ولګي دغه ته ویریانس ویریانس یعنی ډیفرنس راغلی زویما چې موږ سیلز کو فور ایگزامپل د 80000 او موږ سیلز کړلی د 1 لک نو 20000 په دې کې پوزټیو ویریانس دی پوزټیو ویریانس نیگیټیو ویریانس دا هم په میټو اف کې تاسو وایي صحیح ده نو پوزټیو ویریانس دا دی چې تا د خپل بجټ نه سیوا ته نه مطلب که ریونیو خبره کومه که په کاست کې ته د خپل بجټ نه سیوا شوی خو بیا نیگیټیو راځي نو ویریانس ریپورت موږ د څه طریقې سره جوړو چې کم زموږ پلانینګ کم بجټ او بیا کم ایکچوال کې څه شوی دواړه کمپیر کو نو کم دواړه چې ډیفرنس دي ته ویریانس صحیح ده چې څونه کم ویریانس نو خدا څونه سیوا ویریانس نو مطلب بجټ کې ستانه څه غلطي شوی management accounting and business and policy and performance management accountant mainly ستاسو د business لپاره planning شو decision making شو یا budget شو یا د شان variance شو دا هر څه پرووایډ کوي نو ستاسو د business planning لپاره performance کې د دوه غټ رول یا وای financial او management accounting د difference څه دی نو already بار بار دا خبره شوې ده فاینانشل اکاونټینګ یو بایلا دی سټانډرډز موږ فالو کوو د ځان یو کار نشو کولای منیجمنت اکاونټینګ فلیکسیبিলিټی ده سټانډرډز وغیرہ فالو کول پکې نشته خپل مرزي سره ستا پلانینګ دی ستا ډیسیژن میکینګ دی چې تاسو څنګه کې کولای شي زم غټ فرق پکې دا دی چې فاینانشل اکاونټینګ مونږ په پاست یا په هیستوریکل ریکارډز باندې کوو یعنی کم کارونه چې الریډي شوي دي دا غي حساب کتاب کوو کته سوچو کوي چې کم ټرانزیکشن مونږ سیل کړل سونه سیل کړل هغه ریکارډ کولی سونه پرچیز شوی هغه ریکارډ کولی یعنی الریډي چې کم کارونه شوي دي مونږ دا غي حساب کتاب کوو منیجمنت اکاونټینګ کې د پاست هم کیږي د فیوچر هم کیږي چې مخکې څه شوی او روان بس کیږي سب پلانینګ دي سب فورکاسټینګ دي نو پای کې بیا ځوان شامل دي یا بل خبره د فارمیټس دا نو فارمیټس فاینانشل اکاونټینګ بای سټانډرډ کو لکه پروفټ اند لاس ته بیلانس شیټ ته کیش فلو دا هغه خپل فارمیټس ته باندې جوړیږي داګه نه بغیر ته نشي جوړولې منیجمنت کې ستا خپل مرزي ده چې څنګه یې کې بیا منیجمنت دا د فاینانشل انفارمیشن هم ضرورتي بیا فاینانشل انفارمیشن هغه ته شیر کولای شي فاینانشل سټیټمنټس ته ایشو کولای شي او منیجمنت انفارمیشن چې هغه ته چا سره نشي شیر کولای ستاسو کمپنی خپل خبرې دي بار خلکو ته نشي کولای دغه پکې ډیفرنسز دي حاجی یو کوېسچن راکړی دی which of these statements are correct نمبر 1 موږ راکړی دی چې variance analysis enables a business to identify why the actual financial results were different to those predicted by the budget یعنی کوم بجټ سیم جوړ کړو او actual لاګنه ډیفرنٹ راغلی نو دا ولې راغلی نو variance دا هم ته شو کوي نو صحیح خبره ده management accounts follow a set predetermined format as laid out in relevant accounting standard now management account لپاره فارمیټس نشته د فاینانشل اکاونټینګ لپاره فارمیټس دي سټیټمنټ 1 کریکټ 2 غلط ویم او خاجی بل ټاپک راځي فنکشن اف ټریجری نو په ټریجری باندې غټ چپټر دی په F2 کې صحیح ده هلته کې په ډیټیل سره وایي خو دلته دغه یو څو فنکشنز ورکړلي په سٹارټ کې الریډي موږ وی خو بیا وخت کې دی وی ټریجری مینجمنت از کارپوریټ هینډلینګ of all financial matters دا فاینانس ټریجری ډپارټمنټ دی او دا ډپارټمنټ چې دا فاینانشل چې څونه خبرې دي دا غي ټول د خیال ساتي in generation of external internal funds for business treasury مو په پښتو کې خزانه ته وایو treasure صحیح ده خزانه ته وایي نو خزانه مطلب څه دی په کمپنی کې پیسې یعنی funds cash bank کای کې currency exchange رااله کای کې investments رالو یعنی زم پیسې چې دي کم زینه راځي څنګه راځي زم پوزیشن څنګه دی خدای نه دی ښه نو ورال چې پیسو ریلیټډ څونه خبرې دي د ټریجری ډپارټمنټ دغه سره کار دی بیا دغه د پر سټریټیجیز جوړول چې څنګه د کیش راتله سیوا کولای شو
سم خپل ریسک کمولای شو څنګه چې د مونږه د فورن کرنسی خیال ساتلی شو د ټیکس خیال ساتلی شو نو ورال دا د ټریجری ډپارټمنټ کار فورن کرنسی حواله سره یو خبره کړله وای کمپنیز may have borrowing in foreign currencies was the foreign currency ولې امپورټنت دا نو کې د شي د کمپنی فورن کرنسی کې لکه څنګه چې د دنیا د غټ بانکونه دي صحیح ده نو دا غینه ته قرضه کې ناغه خو تعالی په ډالر کې درکې ستاسو ملک کرنسی پاکستانی روپی دا یا افغانستانی کرنسی دا صحیح ده نو خو ډیفرنٹ تا نو د دوانو ډیفرنسز دي صحیح ده نو دلته اگزامپل ورکړل وای assume a UK company buy goods وای UK کې یو کمپنی دا هغه سامان اغسته د $1 from a US company او کمپنی په US کې دا اغسته د په UK کې دي on 1st January 2001 the goods are due to be paid on 31st March 2001 the exchange rate at 1st January کې ریټ سو 1 pound چې د $1.5 په برابر وو so the goods will cost 666.667 however if the exchange rate changes to say یو پاوند چې اوس د 1.3 برابر دی نو پیمنٹ چې دی نو هغه بیا سونه شي 769 بشي نو مسله په فورن کرنسی کې دای چې ریټونه چینج کیږي را چینج کیږي نو ټریجری ډپارټمنټ یو امپورټنت رول په دې کې چې د خبرو خیال ساتي بیا ورکینګ کیپټل دین ورکینګ کیپټل موږ دې ته وایو چې زموږ کیش کم زی ته زی کم زی ته راځي سونه زر راځي سونه زر زی نو په دې کې موږ انوینټریز ډیز ریسیوبلز ډیز کیش ډیز دا جمع کو د دینه ټوټل زموږ ایسټس دي کنه ټوټل ایسټ جمع کو ماینس ټریډ پیبل چې دی ماینس کو دا د ورکینګ کیپټل بیلانس پته ولګي صحیح ده نو ټریجری ډپارټمنټ د ورکینګ کیپټل سره کار دلته موږ ته خبره کړې ده چې there are advantages in holding either large or small business of each component of working capital as shown below advantage of large balance advantage of small balance صحیح ده نو for example تا inventory زیاته نیولې ده نو ستا پیسې په inventory کې بندې دي صحیح ده کته لګه نیولې ده نو لو هولډینګ کاست برازي خرابېږي بنا که زیاته انوینټری تا نیولې نو پای کې بیا سټوریج کاست هم راځي ستانه انوینټری ځای کې دیم شي خرابې دیم شي دغه شان کې ریسیوبل ستا ډیر دی او پیسې نیولې دي نو ستا کریډټ چې دی هغه سړي ستا کسټمرز به خوشاله خو مسله دا ده ستا پیسې به دغه سره بندي بل طرف ته کلهږي نو بیډ ډیټس مسله بتاته نه نو خبره دلته کې صرف دا کړی ده کنه د انوینټری ریسیوبلز کیش او پیبلز چې دا لګي نو تاسو څه فائدې کېدې شي چې سیوای نو څه فائدې کېدې شي نو دلته کې دوه پوزټیو اسپیکټس کته دي دغه شان کستا سره کیش کریډیټرز ار هپی سنس بلز کین بی پیډ پرومپټلی زیوا پیسې د خپل پیبلز په ټایم پې کولای شي او به خوشاله که پیسې کمی نو مور کین بی انویسټډ elsewhere to earn profits بیا ټریډ پیبلز دي نو ته خپل کیش دې پریزرو کولای شي کستا پیبل سیوای یعنی تاسو ته پیمنٹ نه کېږي که سیوا دي او که کم دي نو سپلایرز څنګه خوشاله دي صحیح ده حاجی یو بل کوېسچن راکړی وی conservative managers will have a policy of holding a large working capital balance کم چې conservative managers دي یعنی کم چې مخکنی سوچ والدي یا کم چې normally managers غواړي ناغو با large working capital ساتي while aggressive management will hold a low working capital صحیح دا او کم چې aggressive دي یعنی ناغو غواړي چې بس هر څه په ټیم کېږي نو which of the following is consequences of aggressive management policy aggressive management policy مطلب دا دی چې بس په ټیم موږ هم پیمنٹ کوو موږ هم په ټیم په پیسې راځي نو increase bad and doubtful debts increase credit periods attract more customers increase inventory obsolescence increase risk of inventory outage صحیح ده نو increase bad debts دغه وجه سیوا کولای شي ځکه چې د خپل کسٹمرز لا زیات ټایم نه ورکول غواړي صحیح ده نو فور ایگزامپل د سیل وکړو چې په لس ورځو کې ماته پیمنٹ وکړه او په لس ورځو کې هغه نه کوم میاشت خبره لاړه دوه ته لاړه نو دا پاره پیریډ کې دا بیډ ډیټ شو کنه صحیح ده نو ته بل فلیکسیبিলিټي ساتي فلیکسیبিলিټي مطلب بدای ته بل ټایم غوړه ورکه بیا راځي evaluating and obtaining finance evaluation مطلب دا دی چې complete کم ریشو انالیسس موږ ویلو تاغه وکا ډیپټ یعنی قرضه سونه پکار دا سونه نه دا پکار صحیح ده نو موږ دا په انالیسس کې ویلو چې زیاته قرضې مطلب دی چې تاسو سره کیش سیوا دی او فائدہ خدای کنه چې کیش تاسو سره سیوای نو کیش سیوای نو ته خپل کارونه کولای شي او مسله د لایبিলিټي دا څنګه چې ودا قرضه ده او اني ټایم ستانه هغه قرضه واپس کولای شي یا کته ریټرن ونه کی یا کته انټرست ایکسپنس واپس نکي نو مسلې جوړې دي صحیح ده نو چې پیسې یو خدا قرضې غټه فائدہ ده چې خپل شیرز نه خرڅې غو تیاری تا پیسې واغستې مستا شیر هولډرز نه سیوا کیږي صحیح ده کته کیش پاسانه میلاو شي او مسلې بیا د قرضې واپس کول دي equity
د اکوټي سیوا فائدہ دا ده چې ته قرضې نه بچې د رزق نه بچې ته خپل شیر کیپټل سیوا کړه. مسله یې دا ده چې ته خپل شیرز خرڅې نو خپل اونرشپ خرڅې ستا شیر هولډر ډیریږي څومره شیر هولډر سیوا کیږي نو دونه هغه بیا هر یو کس خپل خبره راوړي. بیا جنرالي ټریجري او فاینانس فنکشن دواړه بغواړي چې اکوټي او ډیپټ دواړه په بیلانس کې، یعنی د سبم نه چې زیات اکوټي او ډیپټ کمی یا د سي چې ډیپټ سیوا او اکوټي کمی دواړه به په بیلانس کې ساتي. ته یې کوېشن کړی which of the following statement is correct کوم یو خبره صحیح ده. وای AG PLC needs to raise 50 million pounds. زه غواړم چې 50 million زموږ پیسې یا موږ ته پیسې میلاو شي چې نیو پروډکټ موږ لانچ کړو. AG hopes the new product will be a success. دوی چې دا به موږ ته کامیابی but the returns are highly uncertain with 30% chance that the launch will be a failure. 30% chance that if fail کېدم شي the product is expected to sell for around 5 years او دا پروډ د 15 کال لپاره هم خرڅولی شو. AHG is currently trying to decide whether the launch should be financed using a 5-year bank or through raising equity. نو ته غواړي چې د انویسټمنټ لپاره موږ خپل شیر کیپټل سیوا کو یا شیرز خرڅ کو او یا چې د بانک لون والو. نو کم یو خبره د مطابق صحیح راتلی شي equity به cheaper as dividends are allowable against tax. AHG should choose equity due to the risky nature of the project. Equity should be chosen as AHG needs a permanent increase in its finance. Debt usually does not require security, meaning it may be easier. نو دا زم ما د صحیح کاری چې AHG شته equity د لزګه پکار ده چې 30% chances the failure دی. نو که خپل equity او خپل پیسې او که فیل شي خو مسله نه کوي او کته قرضه غستې دا لون دی غستې دی او بیا چې دا فیل شي مستاق کاروبار به ډیر زیات شي پر ریسک کې وشي. بیا د ټیکس حواله سره خبرې کړي یو ټیکس اوایډنس یو ټیکس ایویژن. ټیکس اوایډنس ګوره دواړو طریقو کې ته کوشش کوي چې ته ټیکس نه بچ شي، یعنی کمپنی دا کوشش کوي چې موږ ټیکس ورنه کو خپل ټیکس راکم کړو. دا غي دوه طریقې دي ټیکس اوایډنس ټیکس اوایډ کول دا لیګل طریقه ده، یعنی ته په دې طریقه باندې خپل پرچیزز کې خپل اکاونټینګ د په دې طریقه باندې کړي یا پرچیز د په دې طریقه باندې کړي چې په تا ټیکس کم سے کم راځي. یو غزان د ټیکس بچ کولو طریقه دا ده. بل ټیکس ایویژن دی یعنی الیګل طریقې. تام سټیټمنټ کړی دی یا تا فاینانشل سټیټمنټ کې خبره کلیر نه دی لیکلي یا چې د تا خپل پروفټ راکاونټ کړل چې په تا ټیکس نه لګي صحیح ده. نو ټیکس ایویژن الیګل دی، په دې بتا باندې فاینز لګي ستا کمپنی بندې دی شي او ټیکس ایوایډنس لیګل طریقه ده. نو کم چې ستا ټیکس اکاونټنټ دی هغه تعالی په دې باندې مشورې درکې صلاح درکې چې په کومه طریقه ته د ټیکس نه ځان بچ کولای شي خو چې الیګل نه یو تر ټیکس نه بچ شي. بیا وایي traditional distinction between tax avoidance and tax evasion is fairly clear. Recently, authorities have introduced the idea of tax mitigation to mean conduct that reduce tax liability without frustrating the intentions of the parliament, while tax avoidance is used to describe schemes which, while they are legal, are designed to defeat the intention of parliament. Gorey, tax mitigation یو داسې طریقه ده چې ته ځای نه ټیکس بچ کې هم او ملک ته یعنی سرکار ته نقصان هم نه رسوي. ټیکس اوایډنس لیګل دی خو دا ښه طریقه نه ده ځکه چې ته پارلیمنت ډیفیټ کې نو دا لږ پولیټیکل سایډ ته خبره کړې ده دونه ډیټیلز ته ضرورت نشته خو بس په ټیکس اوایډنس او په ټیکس ایویژن ځان پوه کوي چې یو لیګل دی او بل الیګل دی صحیح ده. ته یو کوېشن خبره کړې ده چې د traditional view of neutrality toward tax avoidance can be shown by judges comment in the past. یعنی ټیکس اوایډنس لیګل دی خو ښه نه ګڼلی کېږي، یعنی حکومت شو پارلیمنت شو کورټ شو هغه نه غواړي چې یو کس ته ټیکس اوایډ کړي پکار دی چې وایي ته ټیکس ورکړي. دلته کې یو خبره کړې چې no man in this country is under the smallest obligation moral or other so to arrange his legal relation to his business or to his property is enabled the inland revenue to put the largest possible